بسم الله الرحمن الرحیم. Adobe Audition اوس د مختلف فارمټونو سپورټ لري. یعنی تاسو کولی شئ چې Adobe Audition ته مختلف فارمټو فایلونه راوړئ، که ویډیو وي که اډیو وي، همدارنګه نور مختلف فارمټو سره وي. که چیرې زه راسمه دلته ډبل کلیک وکړم نو تاسو وګورئ دلته مختلف آپشنونه شته. زه به دا یو څه سره دغه کړم. دلته کولی شم چې په نوم سره یو فایل انتخاب کړم، یا هم په کلیک کولو سره یو فایل انتخاب کړم، یا څه وکړم څو فایله پیپله انتخاب کړم. څو فایله پیپله انتخاب کړم او Adobe Audition ته یې راوړم. او دلته که چیرې پر دې ځای باندې کلیک وکړئ نو تاسو وګورئ دلته هغه ټوله فارمټونه دي چې Adobe Audition یې سپورټولی شي، کولی شي چې څه وکړي Adobe Audition یې خپل ځان ته راوړي. وګورئ افټر افیکټ پروجیکټونه کولی شي چې راوړي، د Adobe Premiere پروجیکټ کولی شي چې راوړي ورته. همدارنګه هغه ټول مشهوره چې تاسو یې زیات پیژنئ MP3 ده، MP3 اډیو، همدارنګه نور مختلف براډکاسټینګ فارمټ دی WAV یا BWF دی، همدارنګه نور مختلف ویډیو دی MP4 3GP مختلف فارمټونو سپورټ لري، کولی شي چې Adobe Audition یې اوپن کړي. کویک ټایم مووي دی، کویک ټایم مووي دی، خو زه به اوس راسمه کویک ټایم مووي به انتخاب کړم. وګورئ کوم وخت چې ما هغه انتخاب کړ نو اوس دلته زما سره یو کویک ټایم مووي یو فایل دی، هغه باندې زه کلیک کوم او اوپن کوم. البته ویډیو فایل دی. کوم وخت چې ما هغه راخلاص کړ نو Adobe Audition هغه فایل چې وکت چې ویډیو فایل دی، نو Adobe Audition څه وکړ، ویډیو یې جلا کړ او اډیو یې ځینې جلا کړ. دا د Adobe Audition یو ډېره ښه ځانګړتیا ده. اوس که چیرې زه راسم پر دې اډیو یې ګورئ ماته په ویو فارم کې راته راخلاصه کړل په دې ډول سره. وګورئ چې ویو فارم همدارنګه سپیکټرل ډسپلی فریکونسي هم راته ښکاره کړل، چې په دواړه حالتونه یې راته ښکاره کړي. که چیرې زه راسمه پر ویډیو باندې ډبل کلیک وکړم نو ګورئ دلته څه وایي، the file interview.noise.mov contains only video and cannot be edited. To view the video, insert the file into a multi-track session. یعنی دغه فایل چې دی دا یوازې ویډیو فایل دی او تاسو نشئ کولی چې دا ویډیو په Adobe Audition کې ایډیټ کړئ. نو څه کوئ، دا فقط د ریفرنس غوندې تاسو کولی شئ چې دا ویډیو وګورئ او د دې ویډیو مطابق هغه خپل آواز، اډیو، میوزیک، هر څه چې وي هغه د دې ویډیو په کتلو سره هغه ایډیټ کړي، ورته جوړ یې کړي. فقط د ریفرنس په ډول تاسو کولی شئ چې دا ویډیو وګورئ په Adobe Audition کې، ځکه چې Adobe Audition دا ځانګړتیا رامنځته کړې ده، دا اساني رامنځته کړې ده. نو که غواړئ چې دا ویډیو ووینئ نو څه وکئ، دا ویډیو په مولټي ټراک سیشن کې راخلاصه کړئ. نو هلته به تاسو فقط یو ویډیو ټراک موجود وي چې تاسو کولی شئ چې یوازې ویډیو وګورئ، نور څه نه. او د دې ویډیو لپاره خپل اډیو څه به وکئ، ایډیټ یا تغییر کړئ. اوس به زه بیرته ډبل کلیک پر وکړم، خو تاسو وګورئ دلته د دې ویډیو تر څنګ یو کوچنی د ضرب علامه هم ده، دا مطلب چې دا کوم فایل چې تاسو راوړل دا ویډیو و. نو اوس Adobe Audition هغه اډیو ځینې راجلا کړله او هغه تر اوسه پورې ستاسو په هارډ ډسک کې نه دی ثبت شوی دا اډیو یوازې، بلکې دا ویډیو خو شته خو دغه اواز یې یوازې نه دی ثبت. نو څه کوم، زه فقط سیف کوم. نو اوس وګورئ دلته فایل نیم مختلف اپشنونه دي او موقعیت یې راته ښیي. فایل نیم په کوم ځای کې ثبتوئ، نو زه به لوکیشن ورته انتخاب کړم. دلته به راسم هغه ځای کې به ورته انتخاب کړم او سیو یې کړم. په کوم فارمټ سره، هغه براډکاسټینګ فارمټ، هر فارمټ چې فرق نه کوي. اوس فقط څه کوم، اوکې پر وهم. نو اوس سره زما هغه فولډر راخلاصوم، ګورم یې. وګورئ اول تاسو وګورئ دغه فایل چې ما په Adobe Audition کې راخلاص کړ هغه دغه فایل دی. دلته ډیټیلز وګورئ، انټرویو نویز ګورئ، ویډیو فایل دی، کویک ټایم مووي ده، دغه هغه سایزونه دي. که چیرې زه بیرته راسم اوس دلته وګورم هغه ما چې کوم سیو کړ دا دی، وګورئ انټرویو نویز اډیو .av. نو اوس وګورئ دا چی شو، د یو اډیو فایل ته واوښت، د ویډیو څخه اوس دی چی شو، اډیو ته واوښت. نو دا د Adobe Audition یو ښه ځانګړتیا ده چې د ویډیو اوپن کوي د ریفرنس غوندې او اډیو څه به کوي، ځینې جلا کوي.